نوې تعلیمي کال د افغان ماشومانو د پوهنې په ترانو پیل، خو دلته د اماني لیسې تالار کې د مکتب زنګ ونه کړنګول شو. د ښوونځیو دا زنګ له تېرو اوو میاشتو راهیسې و. هغه چې اوسنۍ سرپرستی ادارې پیل د اوري په دوهمه نیټه وکړ. د اسلامي امارت مسؤلین وایي تعلیمي بهیر معیاري کوي او ژبندي تر څو راتلونکی نسل به تعلیم سنبال کړي. تعلیمي کال آغاز، اسلامي امارت زه امید لرم د معرفت د وزارت له لارې نه د هغو منصوبینو کوم څه اعتماد ورباندې سوی ده، دغې تعلیمي نظام ته متوجه یو. څومره چې له اوسې نه پلی کېږي، دا نظام به معیاري او باکفایته جوړېږي. که څه هم 1401 ښوونیز کال پیل شو، خو بیا هم تر شپږم ټولګیو پورته نجونې اجازه نه لري تر څو ښوونځیو ته لاړې شي. پرون ورځ چې د حمل د میاشتې دوهمه نیټه وه، د اسلامي عمارت د مشرتابو له دفتر څخه د پوهنې وزارت ته په لاندې متن باندې یو هدایت راغی. ټولو هغو 79 مکاتبو او لیسو ته چې له شپږم صنف څخه پورته دي خبر ورکوو چې خپل درسونه تر امر ثانی پورې معطل کړي، هر کله چې په دې اړه له شریعت او افغاني دود او کلتور سره سمه جامع طرحه جوړه او د اسلامي امارت د مشرتابو حکم وشو، بیا به یادو ښځینه مکاتبو او لیسو ته رسمن اطلاع ورکول شي. د ریان په خبره تر شپږم پورته د انجونو د ښوونځیو بیا پایل به د اسلامي امارت د مشرتابه په هدایت پورې اړه ولري او پوهنې وزارت دې برخه کې اقدام نشي کولی. لوم ټولګی نه لوړ د انجونو د مکاتبو پرانستلو صلاحیت د اسلامي امارت د مقام سره ده، له مشرتابه سره ده. د پوهنې وزارت په دې برخه کې صلاحیت نه لري، نو دا د اسلامي امارت د مشرتابه پورې اړه لري چې هغوی څه وخت ورته اجازه ورکوي. او د وضاحت لپاره به د اسلامي امارت عمومي وینده انشاءالله ستاسو په خدمت کې یو. شنونکي وایي د انجونو د لوړو ټولګیو په اړه دغه غوڅ دریځ غیر عادلانه دی. د انجونو پر مخ د ښوونځي تړل یوه غیر انساني، غیر اسلامي، غیر افغاني او د اسلامي امارت د سیاست خلاف پریکړه ده. دغسې پریکړې به د اسلامي امارت وروستۍ پلوی د امارت په وروستي مخالف باندې بدل کړي. زه فکر کوم سربې پر دې چې ډېر زړه دردونکی ده چې موږ وینو چې تنکي جنکۍ چې نن غوښته د تعلیم او تحصیل لپاره لاړ شي او خپل فرض په ځای کې طالبانو د دغه فریضې په ځای کولو دې لپاره چې سهولتونه ورته برابر کړي مانع وګرځېدل، او دا خامخا هرومرو د طالبانو په موقف او پرستیج باندې پر نړیواله کچه باندې او د نه په افغانستان باندې بد اغېزه شي. که څه هم پوهنې وزارت د نجونو او هلکانو پر مخ د ښوونځیو د پیل خبر ورکړی و، خو د نوي ښوونیز کال په اوله ورځ له شپږم پورته نجونې ښوونځیو ته پرېنښودل شوې.